ومن قران زمن رسول دير قدر دان زمن رسول فنبيانك سردار لري الويشان زمن رسول فنبيانك سردار لري الويشان زمن رسول نرسيقي مقام تأنبيا ملائكانا دبي ترمد أقا فزل وركلي دي رحمانا دي ختم دي رسولان قواهي دد قرآنا أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسانا محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمانا لوالد ولد هرجانا دي لأخبر نفسه مزانا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. وبقال حدثنا أبو كريب حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان بن ساق عن ناجية بن كعب عن علي أن أبا جحل قال للنبي صلى الله عليه وسلم إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به. فأنزل الله تبارك وتعالى فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون. محترم مسلمان نورنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادر دسنة المسخة دي أو أباب تفسير القرآن الكريم بيان دل أو داغي در شروع دا سورة أنعام تفسير شروع كيجي أو دي زينا ننني درس زمون شكم دي بالتفسير دا سورة أنعام كده فأغا كيفية فأغا طريقة بندي چه إمام ترمزي رحمه الله ذكر کرده. إمام ترمزي ده أبو قريب نرويد نقل كي أغا نقل كي ده معبي بن هشام نا نقل كي ده سوفيان نا سوفيان رويد ده أبو إسحاق نا أبو إسحاق نقل كي ده ناجينا أروت يد علي رضي الله عنه أن أبا جحل چه أبو جهل أفرمي النبي صلى الله عليه وسلم تا إنا لا نكذبك من ستا دروجنوالي نكو ستا دروجنوالي ستا تغذيب من نكو تصادق او اميني زمن سره من تفتدا چتا پتور معاشره کی دروغ ندیوی دی او تو امانتدار او صادق انسانی ولكن نكذب بما جات به لیکن زمن تغذيب کو د اغ دین او د اغ خبره چتا پای باندې راته کړی دی کم خبر چې تا راوړې ده او کم دین چې تا راوړې ده نو موږ داغه تکذیب او دروجنواله کو. الله تعالی دا نازل کولم فإنهم لا يكذبونك دا تصدی د پیغمبر ته اے پیغمبر دیو د ستا د ذات تکذیب او دروجنواله نه کوي لیکن ظالمین آیاتونو د الله انکار لري د الله د دین نه انکار کوي د آیاتونو نه انکار کوي. وبي قال حدثنا إسحاق منصور حدثنا عبد الرحمن المهدي إمام الترمذي روينا القيدي إسحاق منصورنا أروت كي د عبد الرحمن المهدي نا غير وت كي د سفيان سفيان وت كي د أبو إسحاق نا أغنى أقل كي د ناجينا أن أبا جحل قال للنبي صلى الله عليه وسلم أبو جحل رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرم الفذكرة نحوه داس ذكر كرده دي ند ذكر كرده بديك عن علي وهذا أصح دا أصح دي چكم كي ذكر دا عن علي نشتا. وبي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار امام الترمذي حديث نقل كيد ابن ابي عمرنا اغير وكيد سفياننا سفيان وكيد عمرو بن دينارنا سمع جابر بن عبد الله يقول اغا اوريد لي دي جابر بن عبد الله انا چاوي لما نظرت هذه الايه كل چدا ايات نازل شو قول او پیغمبر هو القادر الله تاخذرون گلي پري خبر بندي ان يبعث عليكم عذابا شراولگی پتاسو بن عذاب من فوقكم برستاسونا اسمان نا پتاسو باندی اللہ عذاب راولگی اسمان نا پتاسو باندی کانو وری لکه سرنگی چه پا قوم لوت او پا اصحاب الفیل حاتین والاو باندی وراولیو او من تحت ارجولكم او یا عذاب راولگی لاندی دخ پوستاسونا پا دزمک مخکت پا امندی پا دریا باندی تاسو لاحو کی لکه سرنگی چه قارونی پا زمک باندی مندیو فرعوني فوبو باندي لاهو كدهو. فقال نبي صلى الله عليه وسلم فرمائل اعوذ بواجهك فناولم فزاستا سرد دينا يا الله منت دينا فنا راك
پرم ما نظرت کرچ دای نازل شو او یل بیتا کوم شیعن گردورد کی تاسو را مختلف بیدلی تاسو را مختلف جماعتون کی مختلف بیدلی پا تاسو کی پیدا کی و یوزیقا بعضا کوم باس بازین او سکی باز تاسو تا عذاب دا بازو یعنی تاسو مختلف جماعتون مختلف بیدلی جوڑی کی او استاسو کی اختلاف پیدا کی او یو ڈالا رگی گی بلا ڈالا قتل کی او وجنی لکنن سبا چه مختلف جماعتون دی مختلف ڈالی دی مذہبی اختلاف قومی اختلاف سیاسی اختلاف دا ٹور روان دی یو جماعت والا لگی گی بل جماعت قتل کی او وجنی مذہبنم دا اختلاف شروع دی سیاستنم دا اختلاف شروع دی قومن ام دا اختلاف شروع دی نبی سلام فرمایل حاتانی احوان دا دوڑا خبری آسانی دی او حاتانی اثر دا دوڑا آسانی دی دا دوڑا سدی آسانی دی رسول اللہ سلام در رب العالمین دا غختنا کردی وا چیا اللہ زما قوم بندی دا برا اوخکتن عذاب مراولی اللہ دا دعا قبول کردی برا اوخکت عذاب ور بندی مراولی اسمان ور بندی عذاب منازلی زمک کی عذاب ور بندی منازلی چی زمک کی دوب شی ور نوزی بلو مطالبہ پیغمبر اکڑلا یا اللہ کورنے اختلاف دیو فمنس کی ما پیدا کے کورنی جنگونا کورنے اختلاف دا بکی ما پیدا کے دا دعا دا پیغمبر قبول شوینا دا او بی پیغمبر فلحات تانی اخوان دا اصن دی امام ترمیزی وچہ دا حدیث حسن سیدے او بی قال حدثنا حسن ابن عارف حدثنا اسماعیل ابن عیاش عن ابی بکر ابن ابی مریم الغسانی عن راشد ابن سعد عن سعد بن ابي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الايام امام الترمذي حديث نقل كي د حسن بن عرفنا عربي نقل كي د اسماعيل بن عياشنا عربي نقل كي د ابو بكرنا عربي نقل كي د راشدنا عربي نقل كي د سعد بن ابي وقاصنا عربي نقل كي د رسول الله صلى الله عليه وسلم فبارة دي آيات كي قل هو القادر الله تخلرون كده پدي خبران دي چراولي كي بتاسو من عذاب من فوقكم برا طرف استاسونا او من تحت ارجلكم يا لان استاسونا نبي صلى الله عليه وسلم فرمائل اما خبردار انها كائنه يقينن داب موجوديگي ولم ياتي تاويلها بعضهم تروسفري داغي انجام عواقبت لا ندراغلي خدا بموجوديگي قراني اختلاف زما پومت کی با موجوديگي او رازي با دا اختلاف بموجوديگي تر اوسه پوری د اغه انجام او عاقبت لا نه دراغلی خورا دیبا حدیث حسن غریب دی و بی قال حدثنا علی بن حشرمین امام ترمذی حدیث نقل کړي د علی بن حشرمنا آیات نقل کړي د عصی بن نوسنا اروت کړي د عمشنا عمش نقل کړي د ابراهیم ابراهیم نقل کړي د القمنا القمه اروت کړي د عبد الله نا قال عبد الله مسعود وی لما نظرت کله چې د آیات نازل شو الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اغا کسان چ ایمان راوړی دي ولم يلبسوا ايمانهم بظلم نه دغه ورډ کړی دی د ایمان سره شرکوم شق ذلک علی المسلمین دا خبره په مسلمانانو باندې ګرانه پریوتله دلته کې صحابه وو د ظلم نه منع مواخستله چې ظلم مراد ګناه ده چې اغا کسان چ ایمان راوړی دي او د خپل ایمان سره ای ګلانه د شریک کړي دا نجات او خلاصي والا دي د به کامیاب نو صحابو فرمایل اې دا الله پیغمبر او ايونا لا يظلم نفسه کم یو کس دی په مونږ کې چې هغه زیته د خپل ځان سره نه دی کړي کم یو شخص دی چې هغه په حالات د ایمان کې ګناه نه کړي مخ بندګانی انسانان یو ضرور مونږ نه په حالات د ایمان کې ګناونه شوي او الله فرمایي چې الذين امنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم هغه سان چې ایمان راوړی دي او نه دې ګډوډ کړی دي ایمان سره ظلم نو صحابه په ذهن کې د ظلم نه معنا عامه واسطه لري شو چې ګناه مراد ده نو په مونږ کې خدای سره شخص نشته دی چې دنه په حالات د ایمان کې ګناه نه وکړلی شي وي دا څو شخص خو نشته دا به څنګه کیږي قال ليس ذلك پیغمبر فرمایل چې دلته کې مراد دانه ده ظلم دلته کې په معنا عامه سره مراد نه دی بلکه ظلم په معنا خاص سره مراد دی چې انما هو شرک چا شرک دی الم تسمعوا ما قال لقمان لابنه اتاس ندی اوریدل هغه خبره چې ویل د لقمان خپل زوی ته الم تسمعوا ما قال لقمان لابنه
اینه دا اوری دلی تاسو اغا خبران چو لقمان خپلزوی تولی دام یا بنیا لا تشرک بالله ان شرکا لظلم عدویم ای بچوڑیا لا تشرک بالله شرک مجڑوی دا اللہ سرا برخوالا دا اللہ سرا مجڑوی ان شرکا لظلم عدویم یقین شرکا دا لوی ظلم دیم نصحابو د ظلم نه معنا عام اخستلی وا چې دنه مراد مطلق معصیت او ګناکار مراد دی. رسول الله ولته کې ظلم په معنا عام سره مراد نه دی، بلکې ظلم په معنا خاص سره مراد دی چې دنه مراد څه دی؟ شرک دی. شرک امام ترمذی وایي چې دا حدیث حسن او صحیح دی. نو حاصل د آیات دا شو هغه څوک چې ایمان یې راوړی دی او په حالات د ایمان کې شرک نه دی کړی دا کامیاب دی، دا نجات او د خلاصۍ والا دی. او هغه شخص چې ایمان یې راوړلو خو په حالات د ایمان کې د دنه شرک وکړلی شولو پس دا تبا دی، دغه ایمان د ده ختم دی، دغه ایمان د ده قابل قبول نه دی. وبی قال حدثنا احمد بن منیع حدثنا اسحاق بن یوسف الازرق. امام ترمذی حدیث نقل کوي د احمد بن منیع نه، روایت کوي د اسحاق بن یوسف ازرق نه، روایت کوي د داود نه، روایت کوي د شعبی نه، روایت کوي د مسروق نه. قال مسروق وي كنت متكئاً عند عائشة ما تكيلا قولي وا عائشة بخواك فقالت عائشة فرميل يا أبا عائشة إيه أبو عائشة ده اسم كنية ده ثلاث من تكلم بواحدة منهن فقد أعظم الفرية على الله دري خبري دي چا چې پاغې کې باس وکړلو او په هغې په باره کې خبره وکړله د لوی دروغ جوړل په الله باندې، لوی دروغ یې په الله باندې جوړللو. من زعمه اوله خبره دا ده چا چې دا عقیده وساتله او دا خبره یې وکړله چې ان محمدا را ربه، چې محمد صلی الله علیه وسلم خپل رب لیدلی دی، نو فقد اعظم الفریته على الله د دروغ جوړل په الله باندې، د دروغ په الله باندې جوړل. دا مسأله د صحابو ترمنځ اختلافي مسأله ده، د عائشه رضی الله عنها رأی او د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه رأی هغه دا ده چې په شپه د معراج کې پیغمبر رؤیت او لیدل د رب العالمین نه دي کړي، لیدل د رب العالمین نه دي کړي. او د عبدالله ابن عباس او د باز نور صحابه و رایدا ده چې پیغمبر د رب العالمین رؤیت او دیدار کړی دی په سترګو باندې، لیدل د رب العالمین په خوب کې دا شته دی. د پیغمبر نه ام ثابت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر په خوب کې لیدلی دی. او د نور اصلابونه لکه امام مالک او امام ابو حنیفه رحمه الله نه هم دا منقول دی چې امام مالک په خوب کې ډیر کرتی، دغه رنګ امام ابو حنیفه رحمه الله ډیر کرتی لیدل در رب العالمین کړی دی. خو دا اختلاف په دې کې دی چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم رب العالمین په خپل سترګو باندې لیدلی دی او که نه دی لیدلی په شپه د معراج کې. نه د عائشې رضی الله عنها رأی او د عبدالله بن مسعود دا ده چې نه دی کړی، لیدل نه دی شوي. او د عبدالله بن عباس او دارنګې د نورو صحابو رأی دا ده چې لیدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم رب العالمین لره شوي دي په شپه د معراج کې. او د بعضی ایمو دیو کې توقف دی ځکه چې د جانبینو د طرف نه صریح دلیل په خپله دعوه کې موجود نه دی، نو پکار دا دی چې دې مسئله کې توقف وکړلی شي. امام نووي په شرح د مسلم کې دا خبر ذکر کړې ده، الراجع المختار عند اکثر العلماء انه رآه ببصره، وی راجع او مختار دا ده او دا رأی د اکثر علما ده چې پیغمبر رب العالمین رؤیت بالبصر کړی دی لیدلی. هر چې انکار د عائشې دی دا بنا بر حدیث نه دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو حدیث روایت کړی او د هغې سماع د پیغمبر نه کړی چې ما رؤیت د رب العالمین نه دی کړی، بلکې عائشې خبره بنا بر اجتهاد او استنباط ده، بنا بر استنباط او بنا بر اجتهاد ده. استنباط دی د دې آیات نه چې لا تدرکه الابصار، او دارنگی استنباد دے دی آیاتنا وما کان لبشر ان یکلمه الله الا وحیا او من ورائی حجاب، ما کان لبشر
نشي كدري بندلر أن يكلمه الله چه خبر يوكي دا الله سر إلا وايان مغر پدريق دوائي باندي ومن وراء حجاب يد پردين شادام ودارنگ دايات لا تدرقو الابصار لا تدرقو الابصار إدراك نشي كوالي درب العالمين الابصار نظرونام جواب داده چه پا اول آيات كي نپي دا كلام دا پا حال درويت كي ننفي درويت نفي الكلام في حال الرؤيت دا نبي دا كلام أو نبي دا خبر دا پالا دا رؤيت كي نبي دا رؤيت مراد ندا شاية چه رؤيت ثابت وي بغير دا كلام رؤيت ثابت وي بدون الكلام لدل ثابت وي بغير دا خبرنا أو دوهم آيات كي چلا تو در قلاب سار دكي نفي دا إدراك شويتا نبي دا رؤيت نشته أو إدراك عبارت دا دراغي راولو دا شنا بجميع جوانبه راغي راول دا شي اغللشي بجميع جوانبه بجميع الحدود او رؤيت او عمد ده دينا انه ظاهر خبر ده ده چه ده اختلاف ده صحابه ترمينز ده علماء ترمينز اختلاف اجتهادي ده او ده جانبين سرا فده كي صريح دليل نشتا نه فده كي توقف او لا او راجح ده چه فده مسئله كي توقف وقرلش او قول ده عبدالله بن عباس حمل قرلشي پر رؤيت د خوب باندې عبد الله بن عباس وی چې رؤیت در رب العالمین پیغمبر کړه دې مراد د رؤیت نه رؤیت او لیدل په خوب کې مراد کړی شي والله یقول عائشه فرمایي چې الله فرمایي لا تو در قراب سار نشیلان دې کوله الله نظرونه لاندې کې الله نظرونه الله بارک مینه خبردار دې او دانګ عشر زننها استلالونی په دې یاد باندې و ما کان لبشری نیدی بکار یو بندر را چه خبری وگی دل آسرا مگر پا طریقه دیوائی باندی یا رسو دو پر دینا وی کن تو متکی ان فجلستو فقلتو ما تکیه لگولی واکی ناستر مورتو یا ام المومنین یا دم مومنان و مور محلت را که مال را او جلتی مکو زما سرا مال سر محلت را که او جلتی مکو پا ما باندی انذرینی ولا تعجیلینی مهلت راکا جلتی مکوا فما باندی اللہ تعالی نفرم ای ولقد رآهو نزلتا اخرام لدلو دی پیغمبر دی اللہ را پا بلزل لدلو سرام ولقد رآهو بالافق المبین لدلو دلرا پا وچت کناروخ کارکیم قالت عشوی انا والله اول من سعلا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشو فرمایل چې ما اولن د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د دې آیات په باره کې د پوس کړی دی چې ولقد رآه نزلة اخرى ولقد رآه بالافق المبين چې دې مراد او مقصد څه دی عشو چې رسول الله فرمایل انما ذلك جبريل چې دې مراد لیدل د جبريل مراد دی عشو فرمایي قال رسول الله فرمایل انما ذلك جبريل چې مراد دې نه جبريل دی ما رايته في سورة التي خلق فيها غير هاتين المرتين ما ندلي دلي دي جبريل درا باغ شکل كي چه پیدا شوه دي سوا دو دو ظلو نام ما جبريل پخپل شکل كي دو پیری لی دلي دي رأيته منحبت من السماء سادن عزم خلقه ما بين السماء والارض پیغمبر فرمائي چه ما ويل دي جبريل درا چرا کو زيدون كي دا اسمان نام سادن بندون کیو اغلوی والی د پیدائش د دې اغسل را چې په منځ اسمان او زمکه کیو دا اسمان او د زمکه کیناری چې کومې دای بندي کړی وي ومن زعما او بل خبره وړه سوک چې دا خیال کوي دا قول کوي چې ان محمدن کتم شیئا مما انزل الله تعالی علیهم چې پیغمبر پټ کړی دی شیئا لغوند شي دا سره چې الله تعالی په دې باندې نازل کړی دی فقط اعظم الفرية على الله ده لوی درو جلو پا اللہ وانده چه ده چا ده عقیده ده چه پیغمبر پا دی دین که پا دی وحی که خیانت کرده او کتمان او پتواله کرده پورا دینی نده بیان کرده پورا دعوتی نده کرده او دینی پت کرده نه ده چا ده عقیده بی نه ده پا اللہ بانده دیر لوی درو اویلا سکر اللہ فرمائی ای پیغمبر بلغ مانده لیکا اور سوا هغه سوچ نازل شو دي تا تا تر بربستانه بلغ ما سمانا اور سوا ټول هغه سو
چتا تا نازل کړی شوی تر بر خپل نام نو کو پیغمبر خیانت وکي په دی وخت کې او په دین کې او پر دین بیان نکي نو دخو تبلیغ د ما انزل الله فرعون کړو کنه او الله پیغمبر ته بلغ ما انزل الیک من ربک فرا ورسا فرا کوم وحی چې نازل شوی دا کوم دین چې نازل شوی تا ته دا پر ورسا ومن زعما او چا چې داخل وی انه یعلم ما فی غد پیغمبر فویږي پاس باندې چې په سبا کې دی پیغمبر غیب دان دی پیغمبر په غیب باندې پویږي په حالاتو باندې پویږي چې په سبا کې دی موجودیږي نو د لوی دروجول په الله باندې والله یقول الله فرمایي قل لا يعلم وی پیغمبر نه پویږي هغه سوچ په اسمان زمکه کې دی په غیب باندې سوا د الله نام نه پویږي هغه څوک چې په اسمانونو زمکه کې دی په غیب باندې سوا د الله نام صرف الله په غیب باندې پویږي غیب دان الله دی د الله نه غیر هیڅوک په غیب باندې نه پویږي دا حدیث حسن او صحیح دی مسروق ابن اجدع دا د اسمی کنیه دا ابا عائشه او دا مسروق ابن عبدالرحمن دی او د قسان ته نوم دی موجودو په دیوان پغه کتاب کې چې پاغه کې لیکل کیږي او پای کې لیکل کړی شوی وبي قال حدثنا محمد بن موسى البصري امام الترمذي وي چې مونږ ته حدیث بیان کړل محمد بن موسى بصري الحرشي او چې مونږ حدیث بیان کړل زیاد بن عبد الله بکائی او چې مونږ حدیث بیان کړل عطا ابن صائب اگر وي دلته د سعید ابن جبیر نه اره نقل دي عبد الله بن عباس نه قال عبد الله بن عباس وي عطا ناس النبي صلى الله عليه وسلم سګسان پیغمبر ترال فقالوا ويا الله پیغمبر انا اكل ما نقتل ولا ناكل ما يقتل الله اي خرو منغا اغه سوچ منغا مړک او نو خرو منغا اغه چ الله وجلوي چ الله مړکی نه منغا داین خوراک نکو او چ منغي قتل کو وی وجنو او ولالکو ذبح کو اغه خرو الله دات نازل کو فكلوا مما ذكرتم الله عليهم خرید اغه سنه چې هغه شوی نوم د الله فای باندې ان کنتم بیادی مؤمنین کوچر تاسو ایتونه د الله باندې کید ساتي تر دې قولی کوچر تاسو د دې مشرکینو اومنه ای مؤمنانو کله تاسو به مشرکین په دا وخت کې دا حدیث مرسل له وبي قال حدثنا فضل بن صباح البغدادي حدیث بیان کړی موږ دا فضل بن صباح البغدادي اره نقل کړي د محمد فضیل نه اره نقل کړي د داوودی او دینا عربی نقلی دی شعبینا اینا که دا القمان حلقی من نقلی دا عبدالعین مسعودنا قال عبدالعین مسعود وی من سر رهو اغا سوک چه خوشالی اغل را چه اگوری اغا صحیبی تا چه پاگی باندی محرد محمد صلی اللہ علیہ وسلم و حلی شویدیم اغا صحیبی تا اگوری چه پاگی باندی محرد محمد صلی اللہ علیہ وسلم و حلی شویدیم او دلولی دا دری آیاتونا او دلولی دا آیاتونا قول تعالو وی راشی چولم پاسون چارم کلی رب ستاسو بتاسو بندی تردی قول پوری لعلکم تتقون دا حدیث حسن غریب دی و بی قال حدثنا سفیان بن وکیع امام ترمذی وی چی من دا حدیث بیان کلی سفیان بن وکیع اغی روید کئی دخپل فلارنا فلار دا اغی روید نقل کئی دی ابن ابی لیلانا اغی روید نقل کئی دا عطیانا عطیانا نقل کئی دا ابو سعیدنا ابو سعید روید نقل کئی دا نبی سلامنا وبارد قول الله تعالى كي او ياتي بعض ايات ربك يا راشي بعض نخد ربستا دين مراسدي قال پیغمبر فرمایل طلوع الشمس من مغربها كلچه نمر د مغرب د طرف نه راوخيجي نبي کو انسان ایمان راوړي کو انسان توبه وباسي بيد د توبه نه قبليږي او د غرنګي د ایمان قابل قبول نه دي د حدیث غریب دي رقل کړه د بازو موقوب مرفوع کړی نه دی و بی قال حدثنا عبد بن حمید امام ترمذی وایي چې مده حدیث بیان کړی دی عبد بن حمید اره نقل کړی دی یعلا نقل کړی د فوزیل ابن غزوانا اگر به نقل کړی د ابو حازم نه ابو حازم روایت نقل کړی د ابو هرنا ابو هرنا نقل کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول الله وایي سلاسن اذا خرجنا درې چیزونه دي چې کله پیدا شي او راوځي لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن امنت من قبل فاذا نور کیو نه بس ایمان درول دای چې مخ ایمان نوی راوړم هغه چدی یو دجال له
کله چې دجال راوز یو پیدا شي به ایمان راول پیدا نور کئم وداب بل ظهور د یو حیوان دی یو دابه او حیوان به پیدا شي چاغه به جرح کوي په خلکو باندې او لیکل کوي د خلکو په تندي باندې چې دا مسلمان دی دا کافر بی به ایمان راول پیدا نور کئ بل چې نمر راوخیږي د مغرب نه د مغرب د طرف نه چې کله نمر راوختلو نبي إيمان راول فايدنا وركي دا حديث حسن سيدي وبي قال حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج إمام الترمذي نقل كيد ابن أبي عمرنا عربي نقل كيد سفياننا سفيان ربي نقل كيد أبو الزنادنا عربي نقل كيد أعرجنا أعرج ربي نقل كيد أبو هرنا أن رسول صلى الله عليه وسلم قال أبو هر برميش رسول الله برميلي دي أو رسول الله برميش رب العالمين فرمي وقوله الحق او ده الله وين حق ده اذا حم عبدي بحسنه كل چ قصك يو بندا زما د نیکي کولم فكتبوها له حسنه نیکي ولولي کي کو ده نیکي کړي وي او کو نیوي کړي نیکي ولولي کا فان عملها کو چیر ده بندا ده نیکي وکړه نه فكتبوها له بعشر امثالها به ملائکه وي الله ولكي ددغي نيكي ايوه پلسو برابر وإذا حم بسيئة كلا چه زما بندا قصو كي دو گنا ميلي كي ترسو پوري چه اغا كده نوي پا ان عملها كو دغا بدي وقرلا دغا گنه وقرلا ولكي اغلر برابر داغي پا ان تركها كو چير تا پري خد لاغي دا ورب ما قال او كل داس ولي دي چه لم يعمل بها وین عملی ونک بدغه بدای باندې گناہ اراده وکړه خو وین نکړه نفقت بوها له حسنا د بدای په زبانه ول نیکی ولي کوي د بدای په زبانه ول سولي کوي نیکی الله دومره بهربان ذات دی تا اراده د بدای کړي وا خو هغه بدای دی پری خدره ته الله دی یری د وجنا نه د بدای په زبانه تعالی نیکی لیکي ثم قرا به دایت ول ثم من جاب الحسنا چا چراته وک ويواني كي باندي فلو عشرة مساليا دا دا پارلس برابر دا غيدي دا حديث حسن او سهيدي الله دي استاسو في عمر كي بركت واچي زمان در چكم دي دي زين پوري پاي تا ورسي دلو او اخيري تا ورسي دلو او بل درس كي منتظر وسي گئي بارك الله في عمركم دي زين تفسير دا سورة اعراب شروع كي گي او سورة انعام تفسير پدي زبان دي ختم شلو تاريخ د صحابه و د رسول ملګ نظر شو تذکره د ابو بکر او عثمان علي حيدر شو د خالد بن ولید ابو سفيان هم يوم نظر شو د حمزه په شان شهيد سوري سوري زخمي زګر شو په احد کې غاخ شهيد مد نبي خير البشر شو د عمر په شان ساتل وز مریان زمون رسول د عمر پشان ساتل وز مریان زمون رسول پمون گران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول فنبیانو کی سردار لری لوی شان زمون رسول فنبیانو کی سردار لری لوی شان زمون رسول